زه داسې کار دی چې تاته خو پته ده که نه چې دا خلک ډېر غریبانان دي چې سړی زنه پورې پاتې نه شي او که نه غواړې داسې کار به کې د خلکو ګورې ما له غوټ راکړې بس مړه چې په یوه مې غریب سړی زنه پاتې نه شي
شما ما دپاری مانی ماشمان هم نمبا وقت پلن بگیر. او نو دیبان دیبا یا من خواهد شل سکن دولا دا شل شما ما دیبا مخت اخو گورا دی سر والی او باس دا پکیرا والی اگر دا کپنی والی دا گکنی او باسا دا خودی تا هلنا دینو دا غلی دا دا غی ندیر خودی پرواز کې پیسلور زل لاسونه مینځه او دا دا باندې کوم څه یو باندې انستګرام دا دا اونې سا دا اونې سا دا دومره غټ تکلیف ما ګارانتي سنور پراته دي او ما لا پدې خو خلک سپم نه لام دا غنه دې کله شام ما ته قیمتي دي کنه بس زمون رورې ګوره دا ستاد صحت ما سره ډیر خیال دي او الله دې عزت وکا او چې نور سوي کنه خیر اجي سه بس شاه محمد بس پوهیږه که نه او دومره درالو چې صاحب تا له دومره ټایم وباسلو بس شاه محمد دا ګور د ټول کلي مانګې را خو په ټول کلي نه رسو کنه ته زموږ ورور یې کنه ځه نه کړه ځه وخت دی نه وخت دی شاه محمد ځه نه خدای متا با و با کا پیاو صابون باندې خلک غلمه او زمالک دا دین نه دام را و ته دام ډیره غټه خبره نه دا څنګه تنګ سپیډ عمر ساری